د پاکستان په پنجاب صوبه کې د پاک پوز الوتکه یعنی طیاره راغورځېدلې ده چې په مکمله توګه له منځه تللې ده او تباه شوې ده چې دوه پایلټان هم پکې مړه دي. د دې خبر نور جزئیات څه دي په همدې ویډیو کې را سره وګورئ. سلامونه او احترامات مې قبول کړئ قدرمنو دوستانو، دا خان کلک چینل دی او تاسو ته په یو نوي ویډیو کې هرکلی وایم. دوستانو، تاسو سره یو تازه خبر شریکوم چې د پاکستان د پنجاب د ګجرات سیمې سره نږدې د پاک پوز تربیتي الوتکه چې مشتاق نومېږي را پریوتی دا او په مکمله توګه له منځه تللې ده چې له امله یې دوه پایلټان هم مړه شوي دي. د پاک پوز د عامو اړیکو د څانګې ډي جي آی اس پی آر لخوا په دې اړه د جاري شوي بیان کې ویل شوي دي چې د معمول له مخې طیاره په تربیتي الوت باندې وه چې نن سهار د ګجرات سره نږدې راپریوتله او تباه شوه. په بیان کې ویل شوي دي چې په دغه حادثه کې انسټرکټر میجر عمر او تربیتي پایلټ لفټننټ فیزان مړه شوي دي. د میجر عمر تعلق د ګجرات او د لفټننټ فیزان تعلق د کلر کهار سره دی. ډي جي آی اس پی آر په خپلو خبرو کې ویلي دي چې کله دغه طیاره راپریوتله نو د پاک پوج حکام هلته په موقع باندې ورورسېدل. د یادونه ورده چې له دې نه وړاندې هم په 23 مارچ باندې د مشق پر مهال د پاک پوز یوه بله الوتکه F-14 هم راغورځېدلې وه چې له امله یې وینګ کمانډر نومان اکرم مړ شوی و. دوستانو، دا خبر تر همدې ځایه و. که ویډیو مو خوښه شوې وي در سره یې لایک کړئ. که غواړئ چې تاسو د نړۍ او د سیمې له حالاتو خبر وساتو نو زموږ چینل خان کلیک خامخا سبسکرایب کړئ. ورسره خوا کې د ګنټې نشان هم ووهئ چې په آینده کې زموږ د هرې نوې راتلونکې ویډیو خبر تاسو ته درکړل شي. تر بلې ویډیو راته اجازه راکړئ. په لوی الله مو سپارم. د الله پامان.